बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वैलुल लिल्मुतफ्फिफीन अल्लज़ीना इज़ा इक्तालू अलन्नासि यस्तawफून। सूरतुल मुतफ्फिफीन और मक्की सूरत नाज़िलीन पे एतबार सर सूरत नंबर 86 और नाज़िल शुवे दी बस सूरत अनकबूत और तरतीब पे एतबार सर सूरत नंबर 83 बस सूरत इन्फितार वजह तस्मिया मुबनी आयात की मौजूद दागे को मुनासिबत सरा नामे की खुदा और दे तवील तस्मिया का कुल पर इसम तयोजुस सरा माक़बल सूरत सरा पदों तरीकों बांधी रब्बुनगी बाबा रब्बुनु की यो रबत दाहुदी चिमकी सूरत की तावील किरामन कातिबीन नौस्पति सूरत की हुई वैलुल लिल्मुतफ्फिफीन इसका हर अमल किरामन कातिबीन नौस्पति सूरत की वेना की वैलुल लिल्मुतफ्फिफीन हलाकत के ए दपार द कमी का सही दी वे मवजह दादा चिमक की सूरत की तावीली वमा हुम अन्हा बिग़ाइबीन तमक की दावी चिन बशी पटे दे नोस आई जे वेना गई पटी की बसंगा कल्ला इन्ना किताबल फुज्जारी लफी सिज्जीन संग बरतफ्ती संग वपड़ी संग वपड़ी संग बरतफ्ती और दगशान की मख किताबे लो या अय्युहल इंसानु मा गर्रका बिरब्बिकल करीम और ददी तफसील की बड़ी सूरत सही ना जी ए दगशान की मख किताब द दो किस्म खल्क़ तस्किरो हुए सही ना दो किस्म खल्क़ तस्किरा यो फुज्जार और वेम ए इन्नल अबरार नूस ददी बारो मजीद तफसील वजाहत पदी सूरत की थी नो ददी नवजिना वर पसीदा सूरत करा हो दावदा सूरत चिदा तरगीब दे ईमान तरफ था आमाल सालिहा तरफ था मा ज़जर और खुलासा द सूरत चिदा पदी सलूर आयतुनु की ज़जर दे पर इंसान बांधी ब्यावर पसी तख्वीफ उखरवी दे और जिक्र द सिज्जीन और सिफात द अहल सिज्जीन ब्याद्रेम नंबर बिशारत दे लिल अबरार और ब्या पाखिर की ए ज़जर दे व मुनकिरीन बानी दादा सूरत मुख्तसर खुलासा इम्तियाज़ात द सूरत नो सूरत मुमताज़ दे वैलुल लिल्मुतफ्फिफीन बानी सूरत मुमताज़ दे इन्ना किताबल फुज्जारि लफी सिज्जीन बानी ए सूरत मुमताज़ दे पसबान दे अल्लज़ी इज़ा इक्तालू अलन्नासि यस्तawफून बानी और दा सिनोर बेशुमार इम्तियाज़ात मौजूद नो अव्वल ज़जर पर इंसान द कमी कौन नो कुरान करीम हुई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वैलुल लिल्मुतफ्फिफीन हलाकत द पारा द कमी कौन को द कमी कौन
यरदा सूख दिवे الذين دا آغا ساندی اذا تعالون کلچی پیمانا اخلی علی الناس یعنی من الناس دا خلقونا یستوفون نپورا اخپل نپورا کئی اخپل حق یستوفون پورا کئی اخپل حق اس یا ساتے طالباتو عزت تعالو باب افتعال نہ دی وہ پمانا کہ اے استفعال کا نما مانا غوکلا ادبتالم کل چی پیمانا اخلی علی الناس علا بمانا من کا من الناس دخلقونا یستوفونا نپورا گئی اخپل حق خود درانہ دا سے تول گئی گا خود پورا اخپل حق اخلی وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ كَلَا چی پیمانا کئی کلا چی پیمانا کئی خلقونا أَوْ وَذَنُوهُمْ یا تلی خلقونا يُحْسِرُونَ نُکمے کئی يُحْسِرُونَ کمے کئی الشیخ القرآن اللہ دی پا قبر رحمتون اولی دا اساتذون و دا شیوخون خواولی دی چی پلار زامن نو چې غنم به واغست یا جوار نو چې په کم ریټ به اغست په اخ کا ریټ به بیا ورکول شیخ تی تپوسو مشر شیخ القرآن رحمه الله چې په دې کې تا ته خیر سره چې په کم ریټ اخلي په هغه ریټ ورکای هغه کې بس موږ الله په تول کې راځي نو دوه قسمه کانی جوړ کړو یو کانه درونو او یو گانے حلقہ سپک نو چی چانا باغستا نو پاگا درون گانی بے تھول کاؤ اگه کی با سیوار آلا او چی چانا با ورکول راتلا خرسول نو پاگا سپک گانی بے تھول کاؤ نو پاگی کی با کم راتلا او بیا دی کانو لا نمونے کی دا چی کم درون گانا دا دی نمو اے الحمدللہ اچھے کم سپک کانو دا دی نمی خو استغفر اللہ نو کل بچی گاک را گئے باچا غنم آخلی جوار آخلی ویاو جی وی پا 100 کیلو وی پا دمرا وی جی دا واخلی تول کئی نو دبل زوی تا آکڑا بچے کانے راوڑا خوبا ماچومو اب وی داجی کم یو دبی الحمدللہ الحمدللہ دا دکاندار بچے کانے ہم نے پیجانی اب ذرا الحمدللہ راو اور چکلہ با سکرالے چیرا غنم پکار دی کلو 2 کلو پسو دی ویرا پا دمرا ویرا کجیو 2-3 کلو یا داڑائی نو دبا بیا بچی دا اکڑا بچے کانے راوڑا ابھی بابا کم یو یا داجی کم یو دبی استغفر اللہ اغبا استغفر اللہ وہ کی بھئی صاحب نو بس پتول کی بھئی زان رہی صاحب پورا نو سکائی سے ہوئی الذین آغا کسان اذا تعالوا کل آنچی پیمانا اخلی علی الناس یعنی من الناس دخلقونا یستعفونا نو پورا کئی اخپل حق پورا کئی اخپل حق وَإِذَا او کل آنچی پیمانا کئی خلق اولا او وَذَنُوهُمَ یا تلی خلق اولا یُنصِرُونَ کمے کئی آگے کی کمے کئی نبورا وَسَخ عَلَا يَزْغُنُّ آیا گمان نکئی اولائکا دغکسانا انہم یقیناً دویبا مبعثون پورت آکڑیشی قبرونونا آیا گمان نکئی اولائکا دا انسان شیخ القرآن شیخ غلام حبیب سے بوی اولائکا دا انسان دا چکم کھمے کئی دے دا گمان نکئی چیزا مامانی وہ مر راضی سے وہ پورتا کی گم بیا اللہ نے جواب اور کوما نسل کائی سے ہوئی آیا گمان نکئی اولائکا
دغا کسان یا بالفاظی دیگر اولئیکا دا انسان انہم یقینا دویبا پورتا کریشی دا قبرنونا لیوم عظیم دو معنی یو معنی لیوم دا پارا دا آغا روزی عظیم چلویا دا یوم عظیم دا پارا دا روزی لوی یا دا لام چلے دا پا مانا دا فی تھا یعنی فی یوم عظیم پاغا روز لویا کی پاغا روز لویا کی یرا دا کم روز دوے یوم یقوم الناس کل چی ادریگی خلق لفظی مانا لرب العالمین رب مخلوقاتو تا دا رب مخلوقاتو تا اور شیخ غلام حبیب سے ابراہیم اللہ بابی یوم کل یقوم الناس چی ادریگی خلق لرب العالمین مخامخ اللہ تھا مخامخ اللہ تھا کل اے تخویف اخروی سیدہ جی او ذکر دا سجین او دا غیسر سرا اے ذکر اے دا اوصاف دا اہل سجین کل یا خردعیہ کا خبر ختم کا دا کل دا سی نو آم پکار دا کمی نو پکار کل دا سی نو پکار او یا تفسیر قرطبی ہوئی چی دا کل حق کا کل انا کتاب الفجار یقینا عمل نامی دا فجارو لفی سجین خامخا پس سجین کی دی صحیح جی او دا سجین دا ماخوذ دے دا سجن او سجن ویلے کی گیا غا تنگ زیتا صحیح جی از ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ او بازی ہوئی دا سجین ندے دا دا ومز مکی دا لاندے دی اللہ آزد وما ادراکا چا خبر کریتا ما سجین چی صد سجین کتاب مرقوم کتاب یو دفتر دے کتاب یو رجسٹر دے مرقوم لکلی شوی عمل نامی او دا وکیگی دا بدان و عمل نامی روحون وغیرہ سجین ویل یوم ازن حلاکت دے بدغ رز باندے للمکذبین دا پارا دا دروغ جن کا ان کو الذین آغا کسانا یکذبونا چاہوئی نسبت دا دروغوں کئی بیوم الدین رضی دا قیامت وما یکذبو او تکذیب نکئی بھی بدی قیامت باندے الا کل معتدن مگر ہر سڑے چی دا حدنا تجاوز کون کے پا حقوق دا اللہ کے عظیم گناہگار حسیم گناہگار سیدہ جی گناہگار اذا تتلا علیہم کل چلوستیشی علیہ اذا تتلا علیہ کل چلوستیشی پدا باندی آیاتنا آیاتنا زمنگا قال وید اساطیر الاولین کی سیدی درم بنو کی سیدی درم بنو اے داغا ناکارا اوصاف دا اہل سجن بیانی سیدہ جی اہل سجین والا کل اخت و خبری یا ردعیہ یا حقا اس چی کم مانتا تا ثانی کل دا سنو پکار بل رعانا بلکہ زنگ لگا ولدی علا قلوبیم وزنو دبی باندی ما آغا آمالی مشرکانا کانو یکسبونا چدوی کولا پا دنیا کی چدوی کولا پا دنیا کی یا ساتھ حدیث دا ابو ہریرہ سے دی رضی اللہ تعالیٰ چکر یو انسان گناہوں کی کنا نو دا دی گناہ پا وجہ باندی دا دا پجر باندی تو ٹک ولکش
لکه تاسو خیال به کړئ کله چې یو مور ماشوم له سترګې تورې کړي نو بیا هغه سړی راواخلي په دې زنه کې یا ولا په دې اننګي کې داسې وچوړلي نری غوندې ټک جوړ کړي نو دغه شانتي دا تور ټک په زړه کې جوړ شي دا ګناه ده وجه کده توبه استغفار شي الله دا صفا کی او کده توبه استغفار کیږي نه او په ګناه باندې ګناه کوي ګناه باندې ګناه کوي نو دا تور ټک نه دی دا بڑاویږي زیاتیږي خوريږي حتی چې خبر راورسي کلا بل ران علی قلوبهم ازلی زنگ الودش سشي زنگ الوده نو چې زنگ الودشي نو دا غینه رستو خبره ده ختم الله راشي د مهر راشي دانه چې ډایرک الله مهر را بغي نه ډایرک په مهر نه لګي لکه څنګه چې زمونږ د کور دروازې وغیرہ دا چې څنګه ونیسي امون چې لا کس راولو نو په هغه څنګه باندې هغه ویلډینګ کوي نه ټانګه لګي نه الکه ولګوا یا چې سپ نه لري الکه ولی مثلا څنګه وهاله نو سبقو وی دا څنګه ولا زین دي دا به کټکی ا دې ته بل پتر لګو بیا به ویلډینګ کی سمجھ کے خبر رااله الکه پدی ولګوا ای پدی نه لګی کا نو چې کله خبره کلا بل رانه تور سیدا زړه الوده شو دا غنه رستو په الله ختم الله مهر ولګ اسباب د فهم تینا واقع سیدا جی کلا انهم عن ربهم یقینا دویبا یعنی دا کافر عن ربهم دلیدو درب اخپلنا یوم ازن پدغ آرواز لمحجوبون خامخا منع کڑے شوی اور یقینا دا آیات دلیل دی پا اثبات دا رؤیت دا باری تعالی بانی دا اہل سنت والجماعت دا آیات دلیل دی اور یقینا تفسیر قرطبی والا دا امام مالک رحمہ اللہ قول نقل کرے گی اور تفسیر ابن کثیر والا دا امام شافعی رحمہ اللہ قول نقل کرے دی چی دا آیات دا اہل سنت والجماعت یو لوی دلیل دی پا اثبات دا رؤیت دا باری تعالی بانی اور بیا تفسیر قرطبی پی خیستہ خبری کری دی کچری رؤیت دا باری تعالی نشی نو دا لمحجوبون بیا سب فائدہ دا دی تخصیص بیا سب فائدہ لہذا معلوم شوا چی دیدار رؤیت معنی دیدار دا با آخرت کی پا جنت کی بہی او مومنان با اللہ تبوری اللہ دی مطلو تنزل ثم انہم یا یقینا دویبا لفعال الجحیم خامخا داخلی گی دوزختا ثم یقالو بیا باورتا اویلیشی هذا الذی دا آغا دے کنتم چویت آسو پدی باندی تو کذبونا تکذیب کون کی دا قدر ایوز کلا ندیزینا بشارت للمؤمنین کلا انا کتاب الابرار یقینا عمل نامی دنیکانو لفی علیین خامخا پا علیین کی دی وما ادراکا او چا خبر کریتا ما علیون چی صد علیین کتاب مرکوم یو دفتر دی کتاب یو رجشتر دی مرکوم لکلے شوی دلتا دا نیکانو اعمال ارواح وغیرہ صحیح جی یشہدہ المقربون حاضری کی دیتا المقربون دا اللہ مقرب فرشتے ان الابرار یقینا نیکان بوی لفی نعیم خامخا پا نعمتنوں کی علی الارآئی کی پا تختنوں باندی علی الارآئی کی پا پالنگنوں باندی ینظرون
ګوري با الله تا چاته به ګوري ينظرون ګوري با الله تا یا ينظرون ګوري با هغه نعمتونو تا چې کوم د الله د طرف نه دوی ته ورکړي شي دا مانو کله علماء خدای باندې معنا خوندور تعریف پیجنی باتا فی وجوههم فمخن ادبی باندې نظرت النعیم اغه تازگی د نعمتونو یسقونا سکول بشی پدوی باندې من رحیقنا د شراب خالصونا مختوم مہر لگولے شوی مختوم مہر لگولے شوی سمانا سل پیک بالکل چا بولا لاس دی ورلے سل پیک ہاں بالکل سل پیک اتعام مہر داغیبا مسق دا مشق او دا انبرو بوی مہر داغیبا دا مشق او دا انبرو بوی چی مہر دا مشق او دا انبرو دے دا شراب ببیا سنگی ہوئے دا شراب ببیا سنگی سوچو کا کرنا یا بلا معنی ہوتا ختامو آخرین گوٹو داغی اغبا دا مشکو او دا امبرووی چی آخرین گوٹ نہیں اغبا دا مشکو دا امبرووی مغا اولنی گوٹو نا بسنگی گرا چی آخرین گوٹ دا مشکو دا امبرو شو مغا اولنی گوٹو نا بسنگی اللہ دی مطولو تنسیم کی یسقون سکول بشی پدوی باندی من رحیقنا دا شراب خالصونا مختوم مہر لگولے شوی خوش بھی صاحب وفی ذالکا دا دغسی نعمتنوں کی فَلْيَتَنْعَفَسِ الْمُتَنْعَفِسُونَ رغبت دی کئی رغبت کا ان کی شیخ پمانا بولا شوق و مینہ دی ساتھی اے شوق و مینہ کا ان کی دقا سینے مطلوب لپار رغبت پکار دی چڑا وَمِزْعَاجُونَ او ملاوٹ دا آغی شرابو خوند دا آغی شرابو من تسنیم دا تسنیم بوی دا یو قسم شراب دی عین یشربو یو چینا دا چسکو لے کی گبا بہاد دینا المقربون مقربینو تھا مقربین چکم دی کنا اگوی لپارا کو تسنیم دی او چکم ان الابرار دی دبی لپارا آنکلا تمک کی صورتونو کومی کنا چکلا با دا مشق دا امبر و کلا مختلف آغازائی کی بولتے سیدہ جی نوزک آئیزے ہوئی ان الذین ایو سورن ورکی ان الذین یقینا آغا انکسان اجرم ہوں چاہوئی جرم کڑے دے کان ہوں مودویہا من الذین آمنوا مومنان پوری یزحکون خاندان کا ان کی خاندان کا ان کی مومنان پورے بیٹھو کی کولی لکنن سبا چی پدی سوشل میڈیا باندی مولیان پورے ٹوکی ٹکالی کی او یا ساتا دا دا تباہی خبر دا العلماء ورثۃ الانبیاء او یقیناً دی سوشل میڈیا دا وجنا زمان دا معاشرہ دا تباہ و برباد شو نہ سڑے بل او نہ کسوئی علماء پسیبتا سے خبر ہوگی کہ سڑے ہوئی ارمان دے اس سوڑے ہوں یقینو ساتھ علماء قدر کوئی اور جماعت اخپل پزے باندی چی دا کم جماعت سر تعلق ساتھی باقی کی میں کار نشتا لکہ چی تاسی وی جمہوریت تے چی جمہوریت تے زمان پا کسی کار نشتا خود دمرا در تویما ہر جماعت سر چی وابستہ ہے ہر جماعت سر چی تعلق دے خود علماء قدر کوا دا علماء عزت کوا او چاچی دا علماء قدر کرے دے چاچی دا علماء عزت کرے دے نو اللہ کا قدر من کری ہوں دی اللہ کا عزت من کری ہوں دی تا ذہن کی زما خدای او نظریه دی او سوچ ذهن کې دا غو باقي چې کم جماعت کې باقي کې می سرکار نشته
استا خو خدا خپل پارټي کوا خو علماء پس خپل کولاونه علماء پس چرته بدر دیونه وای علماء پس چرته خندنهونه کې تباہ بشي تباہ نو څنګه ایزه وي وَإِذْ أَمَرُوا بِهِمْ او کل آنچی تیریگی دا کافر بهم پدی مسلمانانو باندی یتغامزون نسترگی وحی شیخ القرآن بھی کہتا روزی اور خود دی ہوئی روزی اور دا روزی اور درازی پوری ہوئی لا وَإِذْ انقلبوا او کل آنچی واپسی الى اہلیم اخبر کورموتا نو واپس کے دل خوشحالی کا ان کی یرنن میں لکه هغه دور خبره نه کوم نه یاره وې داسې پوسټ مې ورکو که نه چې د مولا نه مې ښه داسې توره دې وکړه وایه توره دې وکړه وایه یاره وې په بازار کې مې مولا داسې کړه که نه په جومات کې وایه توره دې وکړه وایه توره دې وکړه زمونږ یو لوی عالم دی میر سمیع الحق سے افغان یو کس داغه خواله راغی یا حضرت دیجی زما پلار لګېدلی دی مولای د جومات نه لرې هغې د منظري شوې دغه شانتي مولا پرې نه دی دا مولا نن تو وګوره که نه نن چې په ملک باندې کم حالات راغلی انشاءالله دا ګیرو والا دا پټکو والا دا سپینو جامو والا به تخکاری انشاءالله لاړ شو ګوره که کیمپس کې ګورې کم دی چې کیمپونه لګولي هلته به هم دا ګیرو والا دغه ټوپو والا به ناستي دغه تسبو والا به ناستي دغه سپینو جامو والا به ناستي اوازونه به لګئ د متاثرینو لپاره او که هلته ګورې نو دغه ګیرو والا به دغه سپینو جامو والا به دغه پټکو والا به دغه تسبو والا به انشاءالله پین شجو به پکې وینه نه دا هر زمون کو او چې کله راشي یاره د مولا څه کار دی سیاست کې جمعات مدرسه نو دا کارونه مونږ کو سیاست بیا د بیپاریانو کار شو من د سیاست مخالفت نکو که کونو د جمهوریت باندې رد کو چې دا ګن پکې نشته دا بلا پکې نشته خو بهرحال علما دي نن راچوت کا چې کومه میډیا وګوره انشاءالله دغه ګیرو والا دغه ټوپو والا دغه پګړو والا دغه سپینو جامو والا دغه تسبو والا به تا تخکاري انشاءالله دا د پاکستان سپینو جامو کې دننه فوج دی بې تنخوا فوجي دی بې تنخوا ته بیا هم مولا پسې بد وایې تاله شرم نه راځي تاله مولا څه وکړي څه ځلله وکړي سوچ وکړه که نه په دې کې ته بیا په مولا پسې خیال کوه نو ځکه ایزې وایي وَإِذْ رَأَوْهُمْ او کله چې وویني دا کافر دا مسلمانان قالوا ویدی ان هؤلاء یقینا دغا کسان لضالون خامخا گمراه دي دا سادهګان دي هغه دکیانوس دادي هغه پوخانه زینونو والا خلق سپوږمۍ ته ورسېده او دوی هغه پوخانۍ خبرې کوي وایي هغه مه کوه ته به هم رسې خو چېرته به رسې وایه ته به هم ورسې خو چېرته به رسې هغې کې اوس زه ګوتې نه شم ولی نه ماته پته شته خو رسې به که چېرې توبه استغفار نه شي که نه نو رسې به خو چېرته به رسې سپوږمۍ ته ورسېده سپوږمۍ ته ورسېده ادا پوخانیه ذهنونه دي نو دا قرآن خو هغه پوخانې دي الله دې رحم وما ارسلوا علیهم
او ندی لیگل دا کافر علیہم پدی مسلمانانو باندی حافظین سوکئی کون کی ولی من دا دوی لبار لگلو تاو دا جا مسلمانانو سوکئی کون چی مسلمان سکی یا کتاب التسہیل والا معنی کی وما ارسلو او ندی لیگل دا کافر علیہم پدی مسلمانانو باندی حافظین مفتیان نن با ملحد رزیل برا پاسیا اپا یو حق پرس ملا پسی با فتوہ ورکی یا ملحدین ملحد استا تو گورا زندیقا ابلیسا تا تو گورا تپا ملا پسی فتوہ ورکول دا ہر چاکار ندے دا آغا سڑی کار دے چاچی افتا کورس کرے نن سوشل میڈیا ہر یو مفتی کو اردو کتابچہ بیراغس یا او فتوی بچوری زندی کوئی ملحد ہویا تب علماء پس خبری کئی فَلْيَوْمَ الَّذِينَ پسنن الَّذِينَ آمَنُوا مومنان من الکفار کفار پوری یزحقون خاندیبا تلکا بی تلکا ابوی خاندو خود دوی دا خاندا بسنگئی علی الارآئی کی پا تختو باندې بناسی پا پالنگونو باندې پا کرسو باندې بناسی او دا ہوری موری بوزریا دا شراب وغیرہ تسنیم کافور دا بوزر موجودی دی بوتا گوری سنگا چلیل کا خیر دے برابر یای سنگا چلی سخوانی اشتے کنا دی بوتا دا پختانوی کنا دی ملنگانو دا سنہ منتی دا خاندان سیدہ نزکائی سے ہوئی ینظرون گوری باورتا ہر سوئی بالکفارو ما کانو یفعلون حل بمانا کد تحقیق بدلا ورک ایچوا کفارو تا ما دا آغا آمالو کانو یفعلون چی دوی کولا پا دنیا کی سیدہ جی تردے سے پورے سورة المطففین او یقیناً اسپیکر کی چارجنگ نشتی ماتا پتہ ولی دا آواز نمون تا اندازہ کی ونن زمون دا شاگرد خطونو ایجاد پڑاوی جنا پوتا نو آوی وڑا دا غیر وجہ دا چارجنگ موقع ملا ورشو و بارحال سمجھ کسنا سنی را کرے طالباتو انشاءاللہ بیا با پڑاو آغا پورے انشاءاللہ من مخیطنمو ترسول اسنا سو سمجھ کی